مخکې به ورځو شلونه چې لګېدلي په دې مږ میشته زه به داسې ورځې میشتې ګرمې په تېرې کړې او ځای چې زور ورو د میش شټ ته ورځو راځه یک شال بچې ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړو دا خلک همدا د وسره وسره ورته را روان دی رشکه ډکه راغه ډېر له نور ډېر خلک هم راغلي دي او دا پکې د ښه الو چپس واله دی ګیم ګورو چې میچ ته چاچا دی نه چمشته چا چاره تاسو سره کوم شکریہ څه شو داله تماشای تاسو ګوره په ګڼتا دا سره ودا می ډیر دیوال اجي یکشان نه دا یوټیوب دی دا سره د بچي خټک لایف ټي وی الکه وې مخې وته دا ډایرکټ وته خو چې دغه دی په دغه کې کولې دی وته لینکونه مې وته ورشیر ها ها نو اوس یو ته ډایرکټ خو کنه زړه در باندې را تا وی کوم ها مش تلکټه مې کلاړې نه یاني دی راوتلی تماشا یې ډیر دی او دمو ډیر جوخت دیوال ملک صاحب او دا ترکمن کیپ نه راغلی افغانې دی تا ته په خیر علی وو او دا ډاکټر صاحب دی جوړو بینا او دې نن راووتو نه یار تماشا یې نن ګڼ دي کنه ډاکټر په خیر راغې او بکر مرا غشت دی مهرباني مهرباني تشکر مهرباني دا ترکمن پګړتا دا کراغلی
نازم سبرمن اور کوٹنپیر احمد کسی کے عشق میں دیوانہ ہو گیا اور بے خبر بھی ہو کر چاند رہا سکا نہ یار دعوے چاہتے ہیں ناشی ہے تو بکے چاہتے ہیں میرا گلی میرا مانا لے بچہ سبو میں ملمارو کسی کے عشق میں دیوانہ ہو گیا اور بے خبر بھی ہو کر نگر بے خبر نہیں میرا مانا مسٹر کے موتے یار حیدر احمد فراغل ہم نے دیکھا ہے بہاروں میں چمن کو جل کے ہم نے دیکھا ہے اشرف والا کپ لائف کر اگلے نمبر بنیو کا ٹیلی فون مکوا ڈسٹرب کے میں یار پلیز نمبر نہیں ہے اسی اگلے بھی یار ہے ملانے والا اے بدرشا اے نکا اے نکا ملا گرین کر اگے کنا یار گرین کر اگے کنا ہلو بس بات اسٹینڈ دے پتی کے بعد پہلے لگولی دا پا تیرہ چودہ سو کی خوشہ کی کلی کے بنی ماجر بازار کے دا ٹھن دکان دا بندی پا بکن دا ٹھن بندی آو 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 سارو ماجر بازار کن دا تا ملوشی دا بس ٹول چھے نہیں مڑا آو دیکھ ایسی خاص آو آو زیسا مدبی سار تکا پل گزار ناظم صاحب سنگ چل دے تراغ امپیری تو خیر سرا امپیری تراغ لازم سے برور سے لوگ پیر دے انشاءاللہ نور ما پر دے یار بس لو خرابے میں پر تو لے اپن نش نش بار جلد میں چلو مثلا یا کنا تفصیل پہ آنا ہی یکشان
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جادو جو تمانا جما خبر اور تاسبا او لوگ دادا دجو نوچ فرسٹ امپائر منگا سپیشل لگا کرو کرے تے تیرا یوں کرتا ہے نور داسی پرستنا او ماشینا ہوتا پتا ہے یار ایمپیون کا باس چتن یا ایمپیون یا کار ہے ماشینا ہوتا پتا ہے میرا منن دا سپیشل نخر دې دنیا ته پوس کوم دا علاقه یې نه زنه سي علاقه یې علاقه یې سپلونا خاصل خاصل علاقه سپلونا پر پټ نه کوي زه هر ځای نه پوهه سپلونا پر دا مې معنی دی زه هر ځای نه کوي سپلونا دې څه کوي ماشا الله علاقه فیصل راځه فیصل خوش تمور فیصل ما شاء الله ما شاء الله غير ميلمانه كلاريان تتراهني زهدانا ايه زهدانا زهدانا لغراسه بكي ايه دا ميلمانه ماشينا وطاقه ويسا دا تنزل مراغل ويسا انا دا ماشينا وطاقه زهدان طيار دور دا ميرا ميلمانه انا بتاسو هكذا زهجان لما كوركوما بدي سمي فينانا افتتان زهجانا بني خستشارين لكوما تاسو لباتي زهجان تغطي بسم الله الرحمن الرحيم يو جهان مرانا رجل اصحاب مني اجا فور بسلغا فور اين فرين بولدان بسكور فكوكوكو لطاقو اجهور فرق عليه جزمي فرين لنبور عن جمولة ده من نسرول انبودان دن اولاد زکن همار اللفت کو جو دلے دے اور سنگی دے برد کو رو جاتم سنگی دے برد کو رو جاتم تول عمر دلتے کی تیر گنے دے اور ہر یو خطاب اور تماس کما ہر یو خطاب اور تماس کما خدا دے قدرت قرآن کم اوبار اور کم جور کرے دے دا دنیا شروع پر تیرات وقت جواب دے ملتے Vamos a ver,
Make sure okay, you can make 10 minutes. Dajima, Dajima, your first empire, Yasar the Karnak, Pesuma, Vera, Kastan, Vera, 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 مهربانی ماما مهربانی مننه خوشاله اوسه لك بخير سنغال يا خير خير
They are the famous people in the world. What a man! Come to the front of the I'm
بيرا مني سيدي أكلا، على كسر مستفز، لا كسر مستفز بشر، لا كسر مستفز، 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 ان شاء الله
او دا دی پی ٹی آئی تنظیم ورکران موجود دی سو خدداران دی استاد جی السلام علیکم سلامونه نن لیٹ سیارم گسو او نن با سیم فینل خو یو دی کنه سیم فینل خو یو دی کنه نن یو دی سبا به بل ها دا نور رواز دی دغه بل فیصل دی فیصل او فهیم شاه نواز فهیم شاه وعلیکم السلام وعلیکم السلام جواب ورکړه یار وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام پته لګی ترکی نه شپ دینو مې پڑھاو نو زرا تیر شو یار او به دا غا مې چې په نور نواز بھائی خوشاله ورځ وایسا اور کما گرانڈ کرنا
او دا پر دین مرا بیان وکنا سره پپا کوټه کنا او دا یا نه یا سر سره چې دا هم څه کوي نو سر به تعالی چې نه کوي دا ډېر سپایپم سپایپم پښتون دی سپایپم اور دوستو يا سيما دورا مانا يا سيما ما شاء الله انس افريد وعليكم السلام كنت ينفر دنيا خان كما لا يقول لي كما بسيطة لا بزيون لا يجب الناس كم داسي جيكي ماشي يسانسر كناس كم نتاسي شرفه انځه ته تیرې مونږه له کپاس ته تیرې کولای نه ښکاري چې نه ستاسو وې کنه چې زه یې څنګه نه کوم دا رښتې دی زما زه ته کوم ستوري موږ سره د ګزارو ته ځان ما سره رمانه او اوس راشي جنریټر لګای یو ته جهان خان جهان خان وقار وقار سيك سونا لكا لغاتار پوزنا سيك سونا مين سي فادو يا لخيشتو آها دور الله سخ سرويس سيوان وانا سرويس تيو يوحوا يوني سرويس تيو يوحوا يوني دور في سرويس يار برهان ماد الفرس دارا غشا قرد دي داغر اكرم دي نياسم نسيم ايدارا بارا برهانا بركتنا وجدان كستا دور خلقه دا برهان ميدي اجان يزدكه هو اتاكا دا برهان لك اتاك دلكه برهان جيس اتاكا كسي نسيكا نوي دارا لا ايدي اجان انت خلق الزكي ساروس تخلق الزكي فدا برهان انت اتاكا Bora lá, Elias.
عثمانو کلی راغلی خاص کر مشتا روڈ غاڑی تا عثمان تا کیل شو کی آہا لازمی جان را رسو او یاس خان تو حسین وے یاس خان تا دا بس دلتا چ زکل دا والی بال بر لاڈ شو ماتا یاس خان سر یاد شی گنجے دے کنا مہربانی یار تابره سباته گروپ کو نه وی یار تماشای کی شوتلی چاره مکه بولا را وستولا مولا لا یار شهوزانی کونته ها ها پرو او بیر خوار خالی ہوتے راجا کمر ماشاء اللہ کشمیر میں راجا کمر ہمارے ساتھ کشمیر سے
پبونا جی حاجی حاجی دا شوکین کی جی جی بالکل دا او دا جی صاحب خاص ته جاپان نه راغلی د میچ لپاره او زر ولی رو مې څنګه یې دام د میچ ګورې خاص چوکی دی جی صاحب ولی بال ماشاء الله سعد الله
ها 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 ها
دورا لایا ساؤتھ خان پہنچے ولیس خان باریا حیدا آسان پرکلے دا برحان پہلے تاور پرکلے دیسی ہے برحان دو نامی آر پرکے خطا برحان اتا پرکلے آسان نمی نسکا پدرا پرکلے دادا بل بیاد پرنسک جیت چسنسے دیا جو دے خلقی دا سیکھا جنا بل جسکر بجے نظر پرے کنی اسمی لگی سن سیکھا جنا برحان پرک دادانا چوتا مارسے ورزش کلی میدان کراسا و ماماگون در لارمان کراسا واپس نختل اگر دوران کراسا پیس کی ترولا واپس اختل کلی تجار کراسا بیرا منینا ملی حضی پر داخل خانجی پر کلولی اندار قدری کی بلو سے شاید سے خاتی سے خانجی مخامخ یاستو ورزش کرمائی را اتوڑی کلی تیرا ایدو کلاریان تا خانجی پر داخل اتوڑیو کو دا ویلیبان میدانی مترال دیو خیال کئی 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 سنکو دورا لاغان ماس اللہ شاید خانم دیو را منینا بس جزبا سو کولم برحان برحان ملے یک رخ لیان ایسا تیرے کدی تو ویلیبان کو کنا سفر ملے کئی خفادی ملک کنکل ہمراہ خان کنکل ہمراہ خان کنکل حجزار کنکل دیر اللہ نیزار کنکل آہا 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 کنکل تیال تیال دیر اللہ نیزار نیزار تیال دیر سکتے वो तो एक बार है यार, तू यार दो रमन है यार, माशाल्लाह, बुरहान है, तो पता चला वो कौन है तेरे में जमा पसंद है, तो कसी के लिए इसे बगर बोले, तो बस बाजे वक्त किस्मत भी साथ नहीं दो, बोलो ना, बोलो ना कि बोलो, वो तो एक बार है, और कौन से, तू यार, माशाल्लाह, माशाल्लाह الحمد لله سبحان الله جنات خان او داد اللہ سارا پا تجربہ بالوانا او داد و تجربہ بالوانا خیول حالی جو کہو شریفی دیر حضر حضر ناصر مکی لائک لائک یوٹیوب میں سرچ کرو من سبا پا کلر فیضا کی پا کلر فیضا کی چلے کرو پلالوانا بلے خوخیت جو گرم سے موجود تھی وہ اکار ارمر میں کمر پیدا کے وہ اکبال میں وہ جانی کی ناصر ہے با کمر پیدا والے بے خوخی اگرے آرہ پا گرم سے موجود تھی اس خوالیسن کا پلے سونے گا باوے سادنا کی بجا کا لیسی ہے پاکا یار ناصر مکتی اور جو ایسے با مدسر لگنے سے نہیں گا پلے پہنچے بڑا کی خیلتی رکھے اوہ خسارہ کی ریسے ناصر مکی با کلر شیدہ سے نمیت پہلے جو جاوے علیکار جاتے دی ریسے خدمات اکبر سے جارہاں مستر موش نیک بابا کلر خیلی خوش ماشاءاللہ من خاصر عدل جانا عدل جانا آہ یا آزر جان خلاص ماشاءاللہ اور اس کے لئے پرسانی سے کمر پیدا کروا سا اور ایسا خلال نگتی میں بسینا با ایسا خواہ مخانی ناصر مکی ہے ایسا ان خلال نگتی میں بسینا مل کمر پیدا جنات خواہ ماشاءاللہ وقار عمر وقار عمر بیر حضر بیر حضر بیر حضر
Raja,
اقول حتى بمانوى داخل بابا خان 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 خير نكا جور تا خير دے ٹھیک ٹھاک ہے دا سخت یار رستو پورا اکولا خطر گندے کو کلاریاں افسر بلوچ افسر بلوچ كم لنا راغلي دي مان خاو وهو هاي مان خاو مان خاو برلا مان خاو تسكون مان خاو مان خاو او شنو خاص راغله جرمنی نه میش ته پر شنو تا ته په خیر علی او یار ته خاص کر میش ته پر راغله یار كسر بخير نور تقرا كسر خان اخي ريكاردينغ شروع ده كسر مش تراغ يا غير غير تكليف دي بقول لي راغ يا شوك دي كنا مهرباني يا او Come on, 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 come on,
ملك مهران خطط تلكو ملك مهران خطط بمانوه وقبال دور خطر نتلو ما شاء الله ملك مهران خطف دور خطرناك ما شاء الله ملك مهران خطف بمانيان اي دور خطف باس اتنين دقار اتنين لك بلكل يا بلكل طوبالي خم شورو راوستو دور انا سندق كل سيارة آفا بير الله خشوش خطف توكيل أنا كنوبة غريبة خطرناك التوكيل سوى سوخت البنتينة منتينة ترى بنتينة ترى بنتينة ترى جمال سوى دا بنتينة منتينة ترى جمال سوى داشت بسطاقين يوم علمانة تاشت حسن على الجمال داشت ¡Gracias!
Come on,
Thank you.
ما شاء الله.
Combination Bajaran Super Booster. Thank you.
Bitri don't show a good bye. I don't know what I'm saying.